بسم الله الرحمن الرحیم. سټوډنټ ته زموږ سره په انسرټینټی باندې او کیلکولیټینګ انسرټینټی ان فائنل ریزلټ باندې یو ډیر امپورټنت لیکچر دی، په هر لحاظ باندې ضروری دی. انسرټینټی موږ څه ته وایو؟ ګوره ایرر موږ ډیسکس کو په پریویس لیکچر کې چې ایرر اصلیت کې په یو ریډینګ کې په میجرمنټ کې د سیستماټیک ایرر د وجې یا د رینډم ایرر د وجې څه ایررز راشي. مطلب سیستماټیک ایرر، په سیستماټیک ایرر کې انسټرومنټل ایرر دی، انسټرومنټل ایرر کې مطلب سب سټینډرډ اپریټرز دا خو بخیر تاسو په پریویس لیکچر کې وګورئ. د انسټرومنټل ایرر د وجې یا د ایکسپریمنټر نه پوهیږي، د پرسنل ایرر د وجې یا د رینډم د ایرر د وجې ستا په دې ریډینګ کې څه غلطي راغله، د اوریجنل سره 100% ګډ اګریمنټ کې ریزلټ رانغی. د جی ویلیو په ایکسپریمنٹ کې پکار د چې 9.81 میټر سکویر راشي، تا سره کله 10 میټر پر سیکنډ سکویر راځي، کله 9.5 راځي، نو دې دوانو کې ډیفرنس دی، دیٹ از کالډ ایرر. اوس انسرټینټی څه ته وایي؟ د کوانټیفیکیشن اور میګنیچیوډ اف ایرر. کله چې ته ایرر په پرسنټیج کې شو کې چې ستا په ټوټل ریډینګ کې که فرض که زما دا ایکچوال ریډینګ دی او دا پکې هغه پلس ماینس نه بعد ابسولوټ انسرټینټی ده، دا د ډیوایس لیس کاونټ هم کیدای شي، دا په کیلکولیشن کې ډیفرنٹ راوتی شي، او ته بیا دا کیلکولیټ کې په پرسنټیج کې یا ریلیټیو ایرر یا ابسولوټ، نو دې ته موږ وایو انسرټینټی. د کوانټیفیکیشن یا میګنیچیوډ اف ایرر د ایرر سایز ته وایي. زه تاته وایم ستا ریډینګ ټیک نه دی او بیا زه تاته وایم چې ستا په دې ریډینګ کې دومره پرسنټ غلطي ده، نو دیٹ از کالډ انسرټینټی. It is basically a doubt in measurement. Uncertainty اصلیت کې ستا په ریډینګ کې د شک گنجائش دی، که دا ویلیو کم و نو ستا ریډینګ تقریبا چې صحیح دی، که دا ویلیو سیوا کېده نو ستا ریډینګ غلطۍ طرف ته روان دی. Uncertainty estimate how large or small the error is. Uncertainty اصلیت کې دا شو کوي چې ستا دا ایرر څومره غټ دی یا څومره کچ دی. ټیک شو؟ Uncertainty in measure can be represented as، موږ همیشه ولیکو دې ته دا زموږ سره هغه میجرمنټ دی. ټیک شو؟ دې ته موږ څه وایو؟ دا هغه میجرمنټ دی، که ډینسټي دی، که ډسټنس دی، او که ټایم دی کار سره، دا ستا بیسټ اسټیمیټ دی، او د پلس ماینس نه بعد چې ته څه لیکې دې ته موږ ابسولوټ انسرټینټی وایو. اوس ګورئ ښه، د انسرټینټی قسمونه دې ریډینګ ته وګورئ ښه. د دې پلس ماینس نه بعد چې ته کومه ویلیو لیکې، ټیک شو، ابسولوټ انسرټینټی دې ته وایي، په ډیلټا ای ظاهریږي او دا ډایرکټ ماته دا شی شو کوي. دس از کالډ ابسولوټ انسرټینټی. فرکشنل یا ریلیټیو انسرټینټی څه ته ویلی شي؟ چې کله ته دا راوالې او په دې ډیوایډ کې، دا چې ته راوالې ډیلټا ای موږ دې ته وایو او ای دې ته وایو، دا دواړه په یو بل ډیوایډ کې د دې نه به راشي 0.0044، دې ته فرکشنل انسرټینټی وایي. او پرسنټیج انسرټینټی څه ته ویلی شي؟ چې کله ته دا راوالې په دې ډیوایډ کې او په 100 کې ضرب ورکې، نو ستا سره به راشي پرسنټیج انسرټینټی. زموږ انټي ټیسټ زیاتې کوېسچنې په دې باندې راولي. اوس ګورئ ښه، finding uncertainties in final result. په فائنل ریزلټ کې به ته انسرټینټی څنګه راوباسې؟ فرض که ته دوه کوانټیټیز پلس کې، دا زما سره یوه کوانټیټي ده with uncertainty، دا زما سره بله کوانټیټي ده with uncertainty. in addition the absolute uncertainty should be added. ته دا دواړه پلس کې a پلس b، دا د a دی، دا د b دی، دا دواړه به پلس کې، بلکې دا دواړه دا به سیده پلس کې او دا دواړه به جدا پلس کې، نو زموږ سره دغه آنسر راغی. ما په ایډیشن کې ابسولوټ انسرټینټی پلس کړه. په سبټریکشن کې به څه چل کې؟ ان سبټریکشن د ابسولوټ انسرټینټی شوډ بی ایډ. په سبټریکشن کې به ته بیا ایډ کې. وړو دا خبره یاد وساتئ چې چېرته په یو څیز کې ایرر راغی نو په ایډیشن کې به تاسو هم پلس کوئ، دا دی تا پلس کړ. په سبټریکشن کې به تاسو هم پلس کوئ. په ملټیپلیکیشن کې دې ته وګورئ، ملټیپلیکیشن کې به هم پلس کوئ. ډیویژن به راشي، په ډیویژن کې به تاسو بیا پلس کوئ. په دې کې ګورئ سبټریکشن نه ښه، دا به همیشه ایډ کوئ. ایرر به همیشه د کیلکولیشن سره سیوا کیږي. نو ان سبټریکشن د ابسولوټ انسرټینټی شوډ بی ایډډ. دا زما سره د ای ویلیو ده، دا زما سره د بی ویلیو ده، نه ای نه به بی ماینس کې، د ده نه به دا ویلیو راشي او ابسولوټ انسرټینټیز ډایرکټ پلس کړو، دغه آنسر شو ښه. But in multiplication لږ ځان پوه کوئ، دې کې به لږ ډسکشن وي. In multiplication the percentage uncertainty should be added. ګوره په دې دواړو کې ما څه وویې؟ ما وی چې absolute uncertainty should be added. په دې کې زم پرسنټیج انسرټینټی شوډ بی ایډډ، او دغه پرسنټیج نو په اخر کې بیا تاسو راو باسي
اپسلوټ راوباسي. نو تا له دوه کوانټیټیز درکړي A دا درکړي B تا ته وایي چې دوانو له به ضرب معلوم کې، اپسلوټ انسرټینټي به معلوم کې او پرسنټیج انسرټینټي به معلوم کې. نو په دې فارمولې ته ګورئ ښه پرسنټیج انسرټینټي از کیلکولیټډ از ما دا راوغسته چې ته په آر کې پرسنټیج انسرټینټي معلومه نو د A پرسنټیج انسرټینټي به راوالي، د B پرسنټیج انسرټینټي به راوالي او دا دوانه به پلس کې. پرسنټیج انسرټینټي موږ څنګه معلومو؟ موږ دا راوالو ټیک شو دا یو او په دې ډیوایډ کو په 100 کې ضرب، نو دا مې راواغستو په 100 کې ضرب دا شو. دی بی ته وګوره دا به راوالي په د به ډیوایډ کې په 100 کې ضرب، دا مې راوغست په د مې ډیوایډ کو په 100 کې ضرب. نو دا تاسو کیلکولیټ کې دنه راغی 0.44%، دا کیلکولیټ کې دنه راغی 0.69% او دا دوانه پلس کنو ستا سره پر ریزिस्टेंस کې یا ریډیس هر څه شي چې دی پای کې 1.13% ویلیو ده. دا دا شی کیلکولیټ کو تاسو به همیشه د دینه شروع کوئ. اوس دې معلومه دا ویلیو راولې ګورئ ښه. ناو آر د څه برابر دی؟ د A کراس B. نو A مې ولیکو B مې ولیکو پلس ماینس پرسنټیج انسرټینټي څومره راوتی وه 1.13%، د دې نه څه راغی 3.1889. دا انسرټینټي په چا کې ده؟ دا هم په دې ریډینګ کې ده. نو تاسو به 1.13% په دې کې ضرب ورکوئ ځکه چې په د کې دومره پرسنټ ایرر دی. نو دې ته خو پرسنټیج انسرټینټي وي، خو که دا پرسنټ زه په دې کې راوباسم نو دې ته بیا اپسلوټ انسرټینټي وي. نو چې ته پرسنټ لرن کې نو په ډیویژن کې به 100 ولګي، دې دوانو له به ضرب ورکړي دنه به راشي 0.36 او سنټیمیټر سکویر یونټ ته وړو خیال کوئ ښه ټیک شو. اوس په دې شیز کې وګوره اکارډنګ ټو د سیګنیفیکنټ فیګر رولز ما چې کله ضرب ورکو په دې کې 3 سیګنیفیکنټ فیګر دي، په دې کې 3 سیګنیفیکنټ فیګر دي، نو زه به دا انسر هم 3 سیګنیفیکنټ فیګر ته مینیمایز کوم. زه به دې لرکم د دنه به 9 جوړ شي او دې به لرکم د دنه به 9 جوړ شي. جدا راغی او دلته د پوینټ نه بعد 2 انسي دي، نو ته به دلته هم د پوینټ نه بعد 2 انسي پاتې کېږي، نو چې ته 6 لرکې د دنه به څه جوړ شي 4. دا زموږ سره اپسلوټ انسرټینټي راووته. نو دا زموږ سره آر دی او دا ډیلټا آر دی ښه. په ډیویژن کې وګورئ in division the absolute percentage uncertainty should be added. A value راکړی دا د B value راکړی دا ما ته وایي چې A by B به معلوم کې کوم چې Y برابر دی، په Y کې به absolute uncertainty او په Y کې به percentage uncertainty او دا Y څه شی دی دا A by B برابر دی. ما تاسو ته وایي زه به شروع د دې ځینو کوم. نو ما وایي چې په Y کې uncertainty ده، په Y کې یو A دی پاکې uncertainty شته او B دی او کاغه کې uncertainty شته. اوس ګورئ وړو یو بله خبره ته کوم، که دلته یو ټرم لګېدلی دی پای، نو په پای کې خو انسرټینټي نشته، نو ته به بیا هم دا شی لیکې په پای کې انسرټینټي نشته چې به کوم شي کې انسرټینټي نه، نو هغه به ته په خپل کیلکولیشن کې په پرسنټیج انسرټینټیز کې نه انکلوډ کړې. ما د A پرسنټیج انسرټینټي راوغسته د هغې ایرر ډیوایډ بای ویلیو انټو 100، دا د هغې ایرر دی ډیوایډ بای بیسټ اسټیمیټ انټو 100. د B دپاره مې ولیکو د هغه ایرر ډیوایډ بای بیسټ اسټیمیټ انټو 100. د دنه راغی 0.44%، د دنه راغی 0.69%، دا ستا راغی پرسنټیج انسرټینټي. ناو وی کین رایټ. اوس راشئ چې تا کله دا معلوم کو ډایرکټ راشه اوس وای له وای د څه برابر دی د A ډیوایډ بای B. څومره ایرر دی پکې الریډي کیلکولیټ شو 1.13%، د دنه راغی 1.5594. دا ایرر په چا کې دی؟ دا په دې ویلیو کې دی، نو په دې کې ولا ضرب ورکړئ. پرسنټ چلر کې ډیویژن کې به 100 راشي، دې له چې ضرب ورکړي 0.016 راغی. اقا رول استعمال کوي په هغه ځای کې زموږ سره 3 سیګنیفیکنټ فیګر والا نمبر ضرب خوړلی دا چې ته لرکې د ده نه به 6 جوړ شي او دلته د پوینټ نه بعد 2 انسي دي، دلته به د پوینټ نه بعد 2 انسي پاتې کېږي چې 6 لرکې د نه به 8 جوړ شي او چې 8 لرکې د ده نه به 2 جوړ شي. نو دقه زموږ سره آنسر دی ښه. او په ډیویژن کې سنټیمیټر د سنټیمیټر سره کینسل شو، یونټ یې نشته. په پاورز کې به څه چل کوو؟ The mathematical expression for power can be calculated as ګوره ښه زما سره د A دا ویلیو ده، د B دا ویلیو ده، دې ماته وایي فایند آوټ. یو فارموله یې راله راکړې ده چې په A هم سکویر دی، په B باندې کیوب دی، په K ته کانسټنټ دی، وایي په اپسلوټ انسرټینټي معلوم کو، پرسنټیج انسرټینټي وړو په دې ځان پوه کړئ. د پرسنټیج انسرټینټي ان ایکس ګوره په دې ایکس کې پرسنټیج انسرټینټي معلوموم نو په A سکویر کې به معلوم کوم، په B کیوب کې ولې چې په A او B کې انسرټینټي شته دا دې مالی راکړي دي، او په دې 2 او پای چو کې کانسټنټ دی بده کې انسرټینټي نشته، نو دا به ته دلته نه لیکې ټیک شو. اسې نه کته دلته ولیکې چې 2 پای او مطلب داسې ولیکې چې پلس پرسنټیج انسرټینټي ان 2 پای، نو ګوره دا غلط دی، دا به نه لیکئ.
In case of powers, the power are multiplied. په دې باندې سکوير او سکوير براشي د سره په ضرب بخوري، په دې باندې کیوب د کیوب براشي دلته په ضرب بخوري. ټیک شو؟ percentage uncertainty A د څه برابر د ډیلټا A by A into 100، دا د څه برابر د ډیلټا B by B into 100، د دنه براشي 0.01 divide by 2.23 into 100. ټیک شو؟ دغه شانته د دنه بمدار راشي، دا چې د سره ضرب بخوري دنه به جوړ شي 0.44%، دا چې د سره ضرب بخوري دنه براشي 0.69%، دا چې د سره ضرب بخوري او دا چې د سره ضرب بخوري، ستار ټوټل انسرټینټی رااله 3%. 2.95 د ما راوند اپ کړه. اوس ګورئ ښه، اوس راشي فارمولې له په A به سکوير ولیکئ، په B به کیوب ولیکئ، د 2 پای به ویلیو ولیکئ او پلس 3% انسرټینټی. ټیک شو؟ اوس په دې کې کیلکولیشن وکئ. په دې کې کیلکولیشن وکئ، د دنه ستاسو سره دا ویلیو رااله، دا 3% ایرر بچا کړی، دا په دې کې دی، نو په دې کې ضرب ورکئ. ټیک شو؟ پرسنټ لرکئ ډیوایډ بای 100، دلته چې ته ضرب ورکئ جدا به ترې راشي، نو زما سره دا اوریجنل ویلیو رااله او دا هغه اپسولوټ انسرټینټی. بیا که خبره ده دینه به دا لرکئ، ځکه چې دا هم په 3 سیګنیفیکنټ فګر دی، دا هم په 3 کې دی، نو دا دواړه به لرکئ، نو دنه به جوړ شي 3.32. په سیګنیفیکنټ فګر رولز کې دا وګورئ چې دا څنګه راوند اپ کیږي، دا ما لیکچر کړی دی، او چې دا دواړه لرکئ دنه به 7 جوړ شي، دا ښه انسر دی. ښه، البته په دې کې به زه یو ایډیشن وکم چې چونکې ریډینګ په سنټیمیټرز کې دی، نو دلته کې به راشي سنټیمیټر سکوير، دلته به راشي سنټیمیټر کیوب دی، نو په کار دی چې زه سنټیمیټر ټو د پاور 5 ولیکم، خو خیره څه کوانټیټي نه ده چې بس هغه پکې نه لګو. اوس راشي وړو، دا د انټری ټیسټ یو کوېسچن دی، په هغې کې څه وایي د پاور لاس ان د ريزسټر کیلکولیټینګ یوزینګ فارمولا. وایي پاور لاس موږ په یو ريزسټر کې په دې فارمولا کیلکولیټ کوو. د انسرټینټی ان پوټنشل ډیفرنس په دې وی کې د انسرټینټی درکړي 3%، ان انسرټینټی ان ريزسټنس په ريزسټنس کې درکړي 2%. واټ از د انسرټینټی ان پی؟ وایي په دې پی کې به څومره آپشنز یې درکړي دي. میتھمیټیکل فارمولا څه شوه؟ دا ده. نو ما تاسو ته ډایرکټ ووایي پرسنټیج انسرټینټی وراوالی په وی سکوير کې انسرټینټی شته او په آر کې هم انسرټینټی شته، په د باندې سکوير دی، نو دا 2 په ضرب کې کې دا 2 به راشي ضرب ته. ټیک شو؟ اوس په وی کې څومره انسرټینټی ده؟ په کوېسچن کې راکړی 3%، او په آر کې څومره ده؟ 2%. دا دواړه به ضرب وکړي چې 6% او آنسر به راشي 8%. نو دغه زما سره کریکټ آنسر دی. ښه، دا یو بل د انټری ټیسټ کوېسچن دی، تاسو ته ما ګروپ کې شیر کړی دی. سمپل کوېسچن نمبر 25. The uncertainty in a radius of the sphere، پر radius کې دومره uncertainty ده. The uncertainty in area of the sphere، یو sphere د هندوانه واخلئ، د هغې په radius کې uncertainty ده 1.6%، نو په area کې به یې څومره؟ نو د area فارمولا د sphere دپاره سره پای آر سکویر. اوس ګورئ په دې کې uncertainty نشته دی، خو تې وباسه. percentage uncertainty in A is equal to percentage uncertainty on R square. سکویر به راشي ضرب ته. پرسنټیج انسرټینټی په آر کې څومره ده؟ په کوېسچن کې درکړي 1.6%، چې دا ورسره ضرب وخوري نو 3.2% شوه. دقه زموږ سره آنسر دی. دې کوېسچن ته وګورئ، دا هم د انټری ټیسټ یو کوېسچن دی. کوېسچن کې وایي د ډینسټي اف ا سټیل بال واز ډیټرمنډ بای میجرینګ د ماس اینډ ډایمیټر. تا ته وایي د ماس او د ډایمیټر نه د ډینسټي راوویسته. نو اوس د ډینسټي فارمولا خو ماته دا معلومه ده. ټیک شو؟ اوس په دې کې ماس خو شته، خو دا ډینسټي پکې نشته، نو زه به په دې کې ډینسټي راولم. چونکې خبره د سټیل بال کېږي او سټیل بال سفیر د سپیر والوم به 4/3 پای آر کیوب. ټیک شو؟ نو ما د دې والوم په ځای ولګو 4/3 پای آر کیوب. بیا ریډیس د ډایمیټر نیمه برابري، نو د دې ریډیس په ځای باندې به تاسو ولګوئ د ډایمیټر نیمه. ټیک شو؟ نو په دې ډی باندې کیوب راغی او په دې 2 باندې کیوب راغی، دا به شي 8. اوس ګوره په دې فارمولې نه غټه فارموله جوړه شو، خو زما د دې سره نشته کار. د ما تاسو په دې کوېسچن کې ته وګورئ، وایي د ماس او د ډایمیټر نه ډینسټي کیلکولیټ کړه. جو ما ځان له یو داسې فارموله جوړه کړه چې پای کې ماس او ډایمیټر موجود دی. ټیک شو؟ دی وایي ماس واز میجرډ 1%، په ماس کې 1% انسرټینټي ده او په ډایمیټر کې 3% انسرټینټي. ان کیلکولیټډ ډینسټي اف سټیل بال، وایي په دې سټیل بال ډینسټي به څومره دی؟ د آپشنز درکړي دي. نو راشي اوس فارمولې له فارموله د هر څومره غټه هغې باندې مه یېرېږئ. پرسنټیج انسرټینټي ان ډینسټي تالی په څه کې انسرټینټي درکړې ده؟ په ماس کې. تالی په څه کې درکړې ده؟ په ډینسټي کې. او په ډینسټي کیوب دی، نو دا کیوب به شاته راواوړي.
نو په ماس کې څومره ده 1%، په ډایمیټر کې څومره ده 3%، په 3 کې به ضرب وخوري نو 9%، 9% او 1%، دین آنسر راغی 10%. دقه آنسر دی ښه، دا زما سره آنسر شو. دا ستاسو د ایکسرسایز کوېسچن دی. دی نمبر لای 5.0 میټر پلس ماینس 4% uncertainty، 3.0 سیکنډ، 3.3% uncertainty. ٹھیک شو؟ دی له ضرب ورکړی نو 3 له ډایرکټ په 5 کې ضرب ورکړي نو 3 له چې په 5 کې ضرب ورکړي دی نه به راشي 15 میټر انټو سیکنډ. او uncertainties پرسنټیج uncertainties موږ همیشه پلس کوی، دا مې پلس کې جو 7.3% راغی، دقه آنسر دی ښه. نو وړو دا زموږ سره د ایرر او د انسرټینټي کیلکولیشن یو امپورټنٹ ټاپک و. ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې ورپسې پریسیشن یې نه کورې سیکو.